د عامې روغتیا وزارت وایي دوی د غړو د پیوند عالی کمیسیون جوړ کړی دی چې له مخې یې څوک په خپل سر نشي کولی د بدن کومه عضوه بل چاته پرته له جوړو شویو اصولو ورکړي. د عامې روغتیا سرپرست وزیر ډاکټر قلندر عباد دا خبرې د یو خبري کنفرانس په ترڅ کې وکړي او د صحي خدماتو اړوندې نور هم ډېر معلومات وړاندې کړل. نوموړي وویل پخوا د ګردو خرڅولو یو لوی بازار جوړ شوی و چې هر چا به په غیر قانوني ډول خپلې ګردې ایستلې او په بل چا به یې د پیسو په بدل کې خرڅولې. چې کوم فرد کولای شي چې چاته خپله عضوه ورکړي، یعنی هغه به د فامیل کوم غړی وي، هغه فرست ریلیشنز کې یا تر ټولو نږدې لکه زوی چې پلار ته ورکوي یا ښځه یې میړه ته ورکوي یا لورې مور ته ورکوي، یعنی په قانون کې مو دا راوستلي دي. خو دا نشي کېدلی چې مقصد یو بیرونی کس په بازار کې یو کس ته هغه راپاسېږي او د پیسو په بدل کې دا کار وکوي. د عامې روغتیا وزارت په دې اقدام عام خلک هم خوښ دي او وایي له دې اصولو ټاکلو وروسته به د خپلسري خرڅلاو او دې تجارت مخنیوی وشي او همداراز زیاتوي که چیرته په هیواد کې کاري فرصتونه برابر او روان ناوړه اقتصادي حالات سم شي نو هیڅکله به څوک د خپل بدن کومه عضوه د پیسو په بدل کې ونه پلوري. یو انسان د اقتصادي ستونزو له کبله اړ کیږي چې د خپل بدن غړي وپلوري، نو دا د دې ښکارندویي کوي چې موږ د اقتصادي ستونزو په آخري حد کې قرار لرو او دا یو بد حالت دی. د اقتصادي مشکل حل لارم دا نه ده چې سړی خپل یو عضو د بدن خپل خرڅ کړي، دا خو حل لاره نه ده او دا اقدام چې اسلامي امارت کوي ډېر ښه اقدام ده، ولې د دې په ځای چې یو میکانیزم جوړ کړي، یو داسې کاروبار خلکو ته جوړ کړي چې خلک دې ته اړ نشي چې لاړ چې خپل ګردې خرڅ کړي. د عامې روغتیا وزارت د غړو د پیوند عالی کمیسیون د جوړېدو خبره په داسې حال کې کوي چې په افغانستان کې د اقتصادي ستونزو له امله پخوا هم ډېر داسې راپورونه ورکړل شوي چې د پیسو په بدل کې خلکو خپلې ګردې پلورلې دي، خو نن سبا بیا د خلکو اقتصادي حالات تر پخوا هم ډېر خراب شوی دی. عزت الله احمدزی، CMG، کابل.